الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس ولينصرن الله من ينصره ورسله بالخير إن الله قوي عظيم. وقال تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. انتہائی قابل احترام معزز حضرات اشران و بشران و اہل علم و حضرت مولانا محترم، دا ڈیر دا خوشحالی خبر دا کہ اللہ تعالیٰ بیا منتا رمضان نصیب کو دخل گناہوں نمافے غفتلو دخل زان تربیت و دا اصلاح کولو مقیم منتبیا راکتا. تیرے مکھے منہ ڈیر ضائع جڑی نہیں بغیر دفدا مکھا ضائع نہیں. تیرہ رمضان قسم کی تاسو سے مولانا محترم ملے تم بٹولا میا سیرت اس دفعہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تیرا زمانہ کے مداس شوی دا اور موجودہ زمانہ کے مداس دا خلقو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر امینہ کو گڑے دا مسلمانا وہ پیغمبر پہ جندہ لیندے دے نکل پیغمبر سیرت نمی دی خبر نجون لینے دی خبر نمیشن لینے دی خبر نقربانوں لینے دی خبر نکمالات لینے دی خبر پر پیغمبر پر صحیح مانو کہ پیغمبر ہوا ہے لٹول انبیاء زمان پیغمبران خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت خمونتا دا اتباع حکم دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا تابداری منتا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا حکم دے اور قرآن دا غیوہ لار پر خوز دا وَإِن تُطِيعُوهُ تَحْتَدُوهُ کہ دا پیغمبر خبرہ کہ میں نے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کے ویل حال بدا دیا نہیں پیغمبر اطاعت کے نبی اللہ منتظر نشتا حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام پسی ورپسیشی او عیسیٰ علیہ السلام پسی ورپسیشی بیا من دا دیا نہیں سو پورے کہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتباع نہیں کی دا صحیح حدیث کے دا خبر راہ دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو زلی تورات تلاوت کرو اگر وقتی تورات کی سبو او کارا خبر ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ تلاوت کرو ناگی کی ہوا اب کوئی دو جدہ ٹھیک خبر ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کاغی ابو سکیدو ابو قدر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیفیت چولی من حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوی تو گورے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا پلے حرکت خفا دے چاہو قتل وی اعوذ باللہ من غضبہ و غضب رسولہ دا اللہ تعالیٰ پر پناہ کے زان ورکوم دا اللہ دا حسین اور دا اللہ دا پیغمبر دا حسین او رضیت باللہ ربا فدی دزرنا خوشعالم چا اللہ میں رب دے و بالاسلام دینا و فدی دزرنا خوشعالم چا اسلام کی دین دے و بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولہ اور پدے درنا خوش آلے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تبی پیغمبر ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے ختم شوا اور تیو فرمائل مختلف الفاظ راغلی دی اور تحوکون انتم کما تحوک تلو یہود والنسوارا دس دس حیران حیران یہ پشک شک کے لگا یہودیان اور نصرانیان چی دخل پیغمبران مبارک پشک کی پیغمبر خبرے بے اوریدے ہو بے ہم بے یقین تنب رہے ہوتے لقد جئتو
بها بيضاء نقية ما خدا جنجرة ولا لأخو صفاء صفاء ورزدا ما أخو صافة فليكو سجرد وبار نشتا سخفاء سكوتا خبرة خدود نشتا ليلها كنهارها شبين داس روخانة دا لك ورد جسنجا روخانة ولو كان موسى حيا موسى عليه السلام جوان ديري ثم اتبعتموه وتركتموني یا تاسو ما پریدی او پاگه پسی زی نو لدولرتم و محتدیتم گمراه باشه پسام دار بنایه دی یعنی گویا که موسیٰ علیه السلام دا پارا هم دا نبی علیه السلام دا پیغمبره نباد دا دینا بغیر بلی دار نیشتی چه با دا پیغمبر علیه السلام خبره من مونکی وای سید الاولین والآخرین مونکی وای خاتم النبیین دار رسول الله صلى الله عليه وسلم دير رول مقام هر کی دا خبر زین کی نہ ہے کہ سڑے پر موسی علیہ السلام کو سجدہ سنگا پر گمراہ کی موسی علیہ السلام کو کل گمراہ ہی دا نہ پیغمبر پر خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر خود گمراہ ہی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جامع الکمالات تھے نبی علیہ السلام پر جوان کے سے کمی اللہ تعالی نے دے پاتے کرے نور پیغمبران اللہ تعالیٰ دے خپل وقت و دے خپل زمانے دے پارا پیغمبران دے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے طول دنیا دے پارا پیغمبر کرے اور پدے میں انشاءاللہ وہ بحث کرو خبری برا دی تیری خبری برا دی نبی نن مو تمہیدی ہون دے خبر اکیو دے پیغمبر علیہ السلام سیرت ہونے بیانو خلق خلورم دیر زیاد شتا لوئے لوئے خلق و دنیا کی شتا دے بلچہ سیرت ہونے نہ بیانو پر دنیا کے داسے خلق تیر شویری چیارے دیر بیر یہ فتوحات کنی دی الیکزندر و سکندر اعظم ان دے خلق دیر بیر ملکونی فتح کنی دی دیر بیر بیر جرنیلان پاتی شوی دی دیر بیر بیر سیاست دانان پاتی شوی دیر بیر حکمرانان پاتی شوی دی چیار دیر زیاد ایجادو نہ کنی دریافتو نہ کنی دیر نمی نمی سزو نہ دنیا کی پیدا کنی دی دیر بیر اوجوبی جوڑی کنی دی نو داغی سیرتو نہ ولی نہ بیان داغی جون ولی نہ بیان دادا اولن دا خبر ادا دا چه دی خلق دا عرص فکر دی خود انسانیت دا تعمیر دا بار ایسی کردی چه سکندر اعظم طول دنیا ملکون فتح کرن و زد سکندر اعظم کم شیف آلو کم دا اگر بجوان کنا مالا بارا کم نمونه دا مالا بارا ایسا پریخی دی طول دنیا دا انسانیت دا بارا ایسا پیغام پریخی دی صدا دا دعوت پریخی دی انسانان آگا ملکی دا انسانان پر انسانیت پر میدان کی ترقی ہوگی یہ ہوتا جسم پر رکھی دا دا دے وجود دا خدا روجہ مولا دا پیغام راکی دا دے وجود دا پارا جکم جائز سیزونا دی دا قابو کا دا دے قابو بیا مولا دے روجہ یہ پیغام دا دے جدا خوراک دا سکاک دا خواہشات پورا کولا دا آرام طلبی دا دا جون یہ ترتیب اور دا معمولات یہ ترتیب دا خدا دے جسم خواہش دے دا جسم دا غواړي او دا جائز سيزونه دي خو دې جائز سيزونه باندې هم لږ قابو حاصل کړه د دې نه لږ بالا شه دې نه لږ اوچت شه دې نه اوچت شه مګر اوچت د دې نه څه دي د دې نه انسانیت اوچت شهره انسانیت دې خوراکونو ته دې سکاکونو ته دې ارامونو ته دې مزو ته محتاج نه دی چې دا نه موږ انسانیت ډېره لویه ترقي کړې انسانیت ډېر اوچت زموږ استادانو زموږ باباګانو نیکونه ډېر لوی خلک دیر پاک خلق داری ذہنوں ہم پاک داری فکر ہم دیر پاک داری جبا و داری عمل و داری کردار ہم دیر پاک ہو داری نہ دیر مخ کی خلق بیا داری نہ دیر زیاد پاک اور پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام دار چاہنا پاک انبیاء دار چاہنا اچھتی اگر زمانہ کے دیر سہولتوں نے نو انسانیت دیر سہولتوں نے بہت جمانے ترقی نہیں کہیں انسانیت فردی سہولتوں نے بہت جمانے لاندر آخری وقت لہذا اگر خلق زمین دبار نمونہ نہیں دیجی چاہنے در دنیا دا سہولتون راشی داگی احسان منو داگی شکریہ مدار کر دا منو چی دے خلق وقت کار کرے خود دا خبر ہے چی داگی زمین دبار نمونہ دا زمین دبار نمونہ انبیاء پیغمبران زمین دبار نمونہ دا مجھے طول دنیا کی دا انسانیت سبق ورکرون کی اور دنیا دا انسانیت خودن کی دا پیغمبران کی یہ دنیا پر گھٹ گھٹ کے اللہ تعالیٰ بڑے نبی علیہ السلام فرمائے بیا رسول اللہ صلی
وسلم دا ہر پیغمبر تذکرہ کی ہر پیغمبر تذکرہ کی سر و نصیات دا موسیٰ علیہ السلام نم کو قرآن کی راگے دا عیسیٰ علیہ السلام دا پینزیش تو سر و نصیات نم کو قرآن کی راگے خلق پل نم زیاد ہوئی کہ دا پل چاہ نم زیاد ہوئی مخبر نم زیاد خوش آلی کہ دا پل پل نم زیاد خوش آلی دا نبی علیہ السلام نم کو قرآن کی پینزل دا راگے سلور دا دا محمد بنو یو دا دا احمد بنو راگے دا عیسیٰ علیہ السلام نم پہ دا پینزیش دا نم زیاد راگے دا دا مور نم پہ کی راگے دا نبی علیہ السلام شجر نسب پہ قرآن کی نظر ذکر شوئے دا عیسیٰ علیہ السلام پہ پہ شجر نسب ہم ذکر کر دا موسیٰ علیہ السلام پہ پہ مور نہ پیدا شو بیا مور تا اللہ تعالیٰ بھی جدا پہ تریاد دوا چاہے اور دا جنور جوڑا پہ بیا مور اور دا بلا تزوا پس کون دا تفصیلی خبری دا زکاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طول دنیا دا پارا پیغمبر دے اور نبی علیہ السلام آخرنے پیغمبر دے اسلام اولنے پیغمبر دے اسلام اولنے پیغمبر آدم علیہ السلام طول پیغمبران مسلمانان بیا دا قرآن نے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل دا ہر پیغمبر تذکرہ کی دا ہر پیغمبر نوی زان لبا یعنی یو ذری دا خنین غزاوا ودے غزاگان بم بحث کو انشاءاللہ علیہ وسلم خنین دلی مکی ودے شمال طرف تا جنوب طرف تا طائف دے و خنین دے ودا علاقی قرآن تلائی تذکرہ را رہنے دے ویوم خنین اذ آج تعداد لے او تعجب یہ وقت ہے کہ مو خنین مولا خنون سکس ہو بھی شراک والے بیا اللہ تعالیٰ اللہ من جا سی تازیانہ والا ورکلا تربیت کے اولا بیا اللہ تعالیٰ والا فتح ورکلا دیر زیاد مالی غنیمت را رہے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مالونا دا سی تقسیم کلا دا سی تقسیم کلا کہ اسو دا سی خودا کخلوف دا سکے اقرا بن حابس و عینا بن حسن فضاری سلسل خان دا مکی سرداران و سلسل خان ورکے زرزر بیزی ورکے وڑی ورکے سلسل خان ورکے دا مدینی بدی انسوار و جتلی و جوانو او خلق کوئی دا سی حافظ و بکنو و اللہ تعالی آلہ یا جوانو دا غی وجنہ بے جذبات کی او خبر کردی و یہ دا تقسیم جدی نبی علیہ السلام لکو کنا و دیکھ اللہ تعالی رضا مطلوب ندا ما اريد بها وجه الله بخاري روایت ہے بخاری حدیث ہے ما اريد به وجه الله پدې تقسیم باندې مطلب د خدای رضا مطلب نه لیدې څه بل څه مطلب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام له صحابي ورغه چې د خدای پیغمبر سی او سړي داسې خبر ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې رحم الله موسی اللہ تعالی نے موسی علیہ السلام رحم کړ لقد اوذیا باخر من هذا فصبر اگر تا دینا خلق کو دیر تکلیف ور کر رہے ہیں صبر کر رہے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صبر رایا حالانکہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی علیہ السلام پر مزل دیر روی نسبت دے دیر روی روی فرق دے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صبر رایا دا نبی علیہ السلام پر عظمت دے لیکن قرآن کوئی کہ نستا اخلاق دیر روی دی انکا العلا خلق عظیم مگر لوی اخلاق کو صحیح کہنا اب یہ وہ جملہ کی راہ کیا رکھی مگر دیکھ نبی علیہ السلام میں جسے صبر کم سے کہ جسے خدا دویس پر پیدا کر رہے ہیں وہ نا موسیٰ علیہ السلام نے دین دیر زیاد تکلیف ملا شروع اب اگر صبر کر رہے بیا یہ بولا مقوا نبی علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام تذکرہ کرولا یوسف علیہ السلام تذکرہ کرولا اگر مکی خلق یوسف علیہ السلام نے پیدا دے دے خلق تا پتہ نو دا مدینی خلق تا پتہ نو دا مدینی یہودیا تا پتہ نو انسوار تا پتہ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چدا خبر او کہ موسی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تا چې بجیر کی او تن حکالا قوشا او بیا د بادشاہ استاد او لور هغه به بادشاہ دی وړي موسی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي چې ارجع الى ربك فاسالهما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن زده سنوز بجين لا لاش له بادشاہ نے تکو سو کہ دے جین تر اگلے ولے اسی چلو چا خزے لگیا بے خپل لاسونے کٹ کے ول اگ وقت غلطی دے جاوا جین تر چاک تل پکار یوسف علیہ السلام نے نہیں تحقیقات نہیں شو زنا زنا نبی بادشاہ خلق رو گفتو و خلی رو گفتی غلی خیر رو گفتا وی دا سکی سوا دا سکی کالا بخی دا سکی سوا دا گناہ دا جاوا نو قالت امرات العزیز الان حس حس الحق و انا را وقت اتو دا خزوی
ودا غنا زمون غوا دل اخي ودا غنا زمون غوا او موسی ابن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بالکل پاک اور صاف پاک اور صاف نبی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام رضی اللہ عنہ وہ پہلے دوبارہ اور پھر پیغام لے کر کہنا ہے اس کو عذر کرنا نبی آ رہا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جیل کے راکم کرونا تیر کر کہنا ہوا لہو لبستو فی السجن ما لبس یوسف تو دوم رہے مدسے پہ جیل کے ویلے کہ سمرہ مدسے یوسف علیہ السلام پہ جیل کے ہو نو لا عجب کب دائی نو ماہ کو پاہول زل بانے جب آسلا ویلے جرہ ہو لینا نو بسید رہا ہوتے ہیں خدا یوسف علیہ السلام دیر نویس علیہ نو دیر نویس علیہ کہ پہ جیل کے ہو دا جیل نہ درہ ہوا تو جیل کا پروانہ ملے ہو جیل رمزا اچانک پہ پروانہ ملے ہو جیل رمزا نو کہ زمان کے ویلے زمان سید رہا ہوتے ہیں نبی علیہ السلام فرمائی وہی دا یوسف علیہ السلام دیر عظیم انسان ہو جب دغا وقت کی دا دا وقت کل جنا دا سی نمزم سوال ہو بے خلق ہوئی چی دا خوالا سلے لے جی دا ہو پہو الزام کی جیل کر تلے ہو تو بل باچا میں میرا بانا شو برا بیس تنا آنا دا بخل جانا دا اگنا پرے دا دا یوسف علیہ السلام دا عظمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی بیان دیر مطلب دا رہے جی نبی علیہ السلام ہوں تداخ کیا رکھئی دا پیغمبران و اہمیت دے پیغمبران مانے مونگا ایمان لرو تا سوائے کہ نبی علیہ السلام مونگا دے انبیاء و قرآن مونگا دے انبیاء و ببارک دا تعلیم نوے رہ گئے دا نبی علیہ السلام دے محبت با مونگا فدے چرد نوے آمادہ کری جے مونگا دے نور پیغمبران پا حق کی چند سنا مناسب خبر ہو دا مونگا نبی علیہ السلام پر ازماع و کدا کی نوے لیسن چی پمبا ایمان لرے دا سی پار پیغمبر ایمان پر رہے سمجھے بابا اللہ پا دی کتاب پا قرآن ایمان لرے دا سے وہ تورات پا انجیل و زبور ایمان لرے دا کم خلق چی پا غیب آنا دا ایمان دا وقی دا حقیقت دا غیب ایمان دا دی ایمان پی نشتا دا دین پا اکر کتاب ایمان شتا دا پا پیغمبر ایمان شتا دا دا امت محمدی کمال لے صلی اللہ علیہ وسلم دا جگر چا جوڑے پر یہ دنیا کی جگر چا جوڑے پر یہ دنیا کی یہودیان و عیسیٰ علیہ السلام انہوں نے مرد آگے لے جگر جوڑے پر ہر وقت عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی پیغمبر را رہا داوی نے جگڑا جوڑا کرتا عیسائیان اور یہودیان اور محمد بھی جگڑا جوڑا بیا یہودیان اور عیسائیان دعا لگو نہ کیا داوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہم نارا جگڑا خط لگا پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے خطر اعلان کو دی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ پیغمبر موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ پیغمبر ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام دے اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام واقعی اور یوسف علیہ السلام دے واقعی دے پر اکتول قرآن کی دوی سورت رہا ہے سورت یوسف سورت یوسف مسلم کے خلقی بوری دے مومن کو ظلمانی اور زبردست اثر کے دے پیغمبران اور دے تعلیم اور دے پیغمبران اور دے غیر دے احترام دے سبق ہمون دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دے سو دے بائبل رہوان ہے تلمود رہوان ہے دے یہودیان ہوں چکم کتابوں نے دے عیسائیان چکم کتابوں نے بائبل دے بے محصہ رہوان ہے بخپلو پیغمبران مانے الزام نے لگو لگی بلوت علیہ السلام مانے نعوذ باللہ الزام لگو لگی ابو موسیٰ علیہ السلام مانے بہارون علیہ السلام مانے دے بت پرستے الزام لگو لگی داؤد علیہ السلام مانے الزام لگو لگی دے ظلم سلیمان علیہ السلام مانے دے جادو الزام لگو لگی دی واقعی پا پیغمبران مانے ایمان لگی دا قرآن و دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبر ہے چکم کمالات کی پاریخ یو کمال دار ہے چی دا تاریخ دا عظیم و خلق و معنی چکم و خلق و خٹ ورہ چھولے ہوئے دا غی لمن دار داری کڑے ہوئے اگا قرآن صفات لے اگا نبی علیہ السلام اگا صفات لے فکار خدا و جی یہودیان دا نبی علیہ السلام شکریہ ادا کری فکار خدا و جی دنیا عیسائیان دا نبی علیہ السلام شکریہ ادا کری ہوئے چی آو زمان سیرت دا اقدار زمان سیرت او زمان دا تاریخ کی دے اگر دک ورد قرآن زمان تاریخ درست دو لیکن الٹا اگی مزید دیجی دا نبی علیہ السلام شکریہ دا کنی وے اگی الٹا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نے انکار اپا نبی علیہ السلام مانے الزامات لگو بیا دیتا مکور ہے جی دا پیغمبران دا ابراہیم علیہ السلام دا شخصیت دا تاریخ دے ظالمان بالکل نیست نابود کو تغییر کو جو قرآن مونتا و رسول
رسول الله صلى الله عليه وسلم ابراهيم عليه الصلاه والسلام سيرتنا ويلي ادم عليه الصلاه والسلام سيرتنا ويلي نوح عليه الصلاه والسلام سيرتنا ويلي الدنيا بدا نوح عليه السلام وادم عليه السلام وابراهيم عليه السلام سيرتنا نو خبر دا دنیا پیغمبران دی دنیا کے عظیم عظیم کردار ادا کر دی داری نم بخم کا ورے دے بس دای کر بار بھائی وسرے داری دے بار بھائی وکاس وس دا قران چ دا انبیاء او دا سیرت بیان دا انبیاء او دا تاریخ بیان دے دے دا بار بیان کر چ دا انسان دا ذہن دا مومن ذہن بوسی مومن بدل دا بازی نہ کئی کون لے وی دے خدا وی دا رستو دے خدا وڑے وڑے دل جوڑے شو دا موجه په کوم ډول کې اختر اخته دي هر څه دې ځان نه یو خور راځي په راغړې دا اسلام هم ته دا پیغام راغی ډېر نه وځي دا ډېر رښتیا جوړ شي وي دا يهوديان چې وایي چې موسی عليه السلام او ابراهيم عليه السلام يهوديان دا دروغ وایي يهوديت رښتیا راغله دا عيسایان چې وایي چې عيسى عليه السلام عيسایت پیش کړی دا دروغ وایي عيسى عليه السلام اسلام پیش کړی د دنیا ته دا عیسائیت خدا دے دا پاس ایو زن دے دا زنگون ری دا انبیاء و تعلیمات دا اسلام تعلیمات دا انبیاء و سیرت دا اسلام سیرت ہو انبیاء و پجامبان دا اگونا دا ایخ پلو نام لیواو چچا دا اگی نمون آرستل اگی پی دا اگونا لگو لی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امتم دا کمال لے نمبر وڑی نوڑی خبر نوالا دلوی دلوی خبر بردو دا خبر محفوظ و ساتلا اگوی دا کلو پیغمبران و تعلیمات یہ کرو ایتا لگا پکا نم دا تو بائی بل راوانی تا تا پکی دا پتا نو لگی یا سلی چا قرآن لے لے لگا تا پتا لگی تیرے پا دے بائی بل کی دن دا جملہ کی دے شیزا دا اللہ تعالیٰ کلام دے و پائے کی دن دا انبیاء و خبر دا خلق و خبر دا ربیین و خبر دا غیر فقیحان و خبر دا غیر علماء و خبر ہر سے پکی بلکل مکسکوری دی ہو جائے کوری دی ایک دا پتہ نہیں لگی دا اللہ خبر کم دا اللہ دا پیغمبر خبر کم دا پیغمبر دا منظر خبر کم آیا قرآن کی پوری خبر صفا صفا ذکر سنت کی پوری خبر صفا صفا ذکر زمون قرآن بلکل جدا رہے قرآن قرآن دے بس تفسیر و تفسیر دے دا قرآن اور تفسیر پتہ لگی دا قرآن دے دے تفسیر دا حدیث پتہ لگی دا حدیث دے او دا حدیث تشریح دا دا اہل علم و دا وینا زان دا پتہ لگی دا فقہ دا تاریخ و دا سیرت دا جدا جدا دی ارسا دا جدا جدا مرتب دی تفسیر زان لا علم دے حدیث زان لا علم دے فقہ زان لا علم دے تاریخ زان لا علم دے رجال و سیرتون دا زان لا علم دے دا دے امت کمال دے اور دے امت دا کمال دے دے تیر انبیاء و تاریخ امرا پیدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائی کو نمونو کا غستو مانے شرمی دے نا بلکہ تچا دے پتہ نا نبی علیہ السلام اور نمونو خود دے جاد نبی علیہ السلام اور عظمت دے بیا چی من گورو دے نورو پیغمبران تاریخ موسا مکمل نشتا اگا حیث دے دا چی کم قرآن منتوے دے اور کدہ قرآن مجید دے صرف دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت را پیدا کی صرف دے قرآن پر یہ وجہ ہوئے چی پڑی کدہ نبی علیہ السلام دے سیرت کے بھی خبر دے دے نظام دے اور بھی بحث جوئی لہذا موقع دے نور پیغمبران دے سیرت ذکر ہم کیوں مخی موقع دیر دیر بار بار ذکر کرے ہم علماء کو دی نکل کر دی انبیاء و بصیرت بانے علماء کو نکل کر دی مولانا حمد الرحمن سی حامی رحمہ اللہ سنور جلد کتاب نکلے لے مقصص النبیین بانے اور قصص القرآن بانے قرآن مجید کم دا واقعات لیکن دنوں دا بارت قابل اتباع واجب اتباع سیرت اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی دنور انبیاء و مسیرت کی جمعن کا اللہ تعالیٰ کی خبری کنی دیا غم دی لکھتا تمہیں دا لطول یو دین پہ ہم بران خود نبی علیہ السلام سیرت جامع دے مکمل دے ہمگیر دے عالمگیر دے وہ مستند طریقہ ممتا ملاو دے دیمانی باقی دے ساتن غاری عقیدہ دا اختلاف خبر ندا سنگا چھے قرآن ممتا محفوظ را گلے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت و سنت و حدیث و ممتا محفوظ دی ولی سکر چھے قرآن بغیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت و سنت و دا حدیث نزدگی دے نشو دا خبر دے ار مسلمان پر ار معشوم اور ویلی دا دماغ کی کین ہے چھے قرآن دا پیغمبر دا سیرت و دا سنت و دا حدیث نبغیر نشو زدگی دے سنب زدگی قرآن قرآن جو زدگی سنگ بیتے تب مون سنگ زدگی مون
روزہ مسن گز دکے زکات مسن گز دکے حج مسن گز دکے تے پیغمبر نے نہیں دکے قران کے مسن نماز لفظ ہے نے قران کے مسن دائم نے جموز کر قران کی لاکم نے کہ ویلے دی پنج منجور او وقت لے دادا او دجمی موز بگے دورا کاتا دے او نور کلا مس پخیم سرور رکاتا دے او دسار دورا کاتا دے او نمازیگر سرور رکاتا دے او قرآن کی کم زید دا ذکر ویم چا کم خلق دا پس سنت وانے یہ رجید ہے حدیثوں نے خو دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کی دا سنو دا بروس نو لی کرشو دا روم ہوئی جنس تو لی کرشو دا روم دا نبی علیہ السلام پر زمانہ کم لیکنی شوی دی او کلی کلی شوی فرض دے نموے فرض کچھ نرے لیکنی شوی نو دا دا یاد اولو دا محفوظ ساتنو طریقہ یوازی لیکن لی دا بکم دے کدا لیکن دا چالا خبرہ کرے دا وہ یہ رجید ہے حدیث و کمپائلیشن ندے شوئے تدوین رست شوئے دا تدوین خود حدیث و تحفظ یا طریقہ دا دین ہے لاؤں بلا طریقہ بانی حدیث نشی محفوظ کیے دے صحابہ کرام دا نبی علیہ السلام دا حدیث سر دمر مینوہ تاریخو کسر ورکو پر یولو و یو حدیث تا پارے پا بزرگون زرگون منون مزلے کولے یو سلے دا مدینے منوارے دا صرف یو حدیث دا پارے شام تزی شام تزی دوائے نن دا مدینے منوارے دا دمشق تزی اپا زمانہ کی لاری و سفری و مشکلات او دا سلی کسی کاری میکنے سلے جی زین ویسے وزگار خوبم نہیں من گو تاسو کو یاره دیمه چې له وزګار شو کې خیر بیا به درس زده کو چې له وزګار شو دی بیا به قران څنګه وزګار یې ته به کله وزګار یې ها دا مو کارونه ده دا ډیر اهم کارونه دي چې کوم کې او دا دین زده کول او دا قران زده کول دا وزګار خیر وکړه دا چې شو وزګار شو کنه هیڅ کار نه لګا دا نه نه پوي وس هیڅ کار نه وزګار وزګار معنا څه ده وزګار بیکار څه ده دا غاړه سره اهمیت نه چې اهمیت ته ختم شي ته ته دې چې لاله استغفر الله دې اهمیت ته خلق دې له ډېر لوی وختونه ورکړي ډېر زهینان خلق ټول دنیا ته دا چې نه ورکو مې دا نه د محدثین او زهینان خلق په دنیا کې را پیدا دي د محدثین چې د پیغمبر علیه السلام حدیث جمع کړی دي دا ټول دنیا له ټول مختاب زهینان خلق زبردست چې ته جینیس وې جینیس دا ټول د زهینا خلق ټول زهینا دغه د دنیا کارونه کولې نو د دنیا د هغه خلق بر دي چړې نه وې دا بر دي شاګردان هم نه وې او دې هغه زهانت خپل له هغه د خپل صلاحیت او هغه دماغ او صلاحیت او قوت هغه دې دین د لپاره وقف کړ مته رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دا په دې باندې باندې دا سنت دا سنت د قران تفسیر دی چې قران محفوظ غړي نو سنت نو محفوظ غړي او که سنت محفوظ نه غړي نو بیا قران محفوظ نه غړي دا بیا د دیو جنا موږ د نبی له صلوات و سلام په سیرت باندې ځکه وایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مستند تور باندې مونږ ته ملاو بالکل په داسې واضح ته مونږ ته ملاو مای که څه خفا نشته او اخري خبره به دې چې زړه کې دا چې په یوه ګډ پاتې نه ده د نبی له صلوات و سلام د ژوند داسې پهلو نشته چې هغه ته شفاعت شي بھائی کہ نبی علیہ السلام چاہتا سے ہدایات نہیں ورکڑی یہ انگریز دے مائیکل ہرٹ تا بنوں دے اگر دی ہنڈ روڑی کتاب کی کلے لے آپ طور پانے مشہور دے اچھا سر اگر بھائی کتاب کی نکلی دی چھے سل کسان کو ضروری خلق دنیا کا خیر کے سل کسان کو دنیا کے لیے سوک بیا وہ ایمان سوچ کرو اگر عیسائی دے جنہ دے سل کسان کو سردار بسوکی د رسول کسانو مشر بسو کی قیادت بسو کی لیڈرشپ پر چا پلاس وای ما بل کی میچ یاره عیسی علیہ السلام باندې ډېر ما زکه عیسی علیہ السلام باندې دابا عقیده او عیسی علیہ السلام یقینا د دې لري اهل وی بیا می شو چکو کراره کمپیر کو محمد صلی الله علیه وسلم او عیسی علیہ السلام دواړه په قابلیت کې اچو ما چې بده کې کم یو د کم یو ژوند چې د هغه جامع ده وې دوه خبره را تعلم شوې وې دا غه د وجنا ما محمد صلی الله علیه وسلم د ټور نه مخکې ودی یو دا چې عیسی علیه السلام په ژوند کې د یو خاوند لپاره د یو پلار لپاره څه نمونه نه وه ځکه چې هغه د ښځې خاوند نه و پاتې شوی نو د بچي پلار نه و پاتې شوی هغه واده نه و کړی لکه یو سړی وایي چې زه به خاورې خاوند زه دا ګورم د پیغمبر د عیسی علیه السلام په ژوند کې دا ګورم چې زما لپاره به طورې خاوند څه نمونه ده او یو پلار دی زه د دوی لپاره دا ګورم چې زه د خپلو بچو لپاره څنګه نمونه شم
نو زما لپاره د عیسی علیه السلام په ژوند کې نمونه نشته، ځکه چې هغه وعده وکړه او بیا به راځي، بیا به وعده کوي، بیا به پلار کېږي به او خاوند کېږي به. او دویم دا چې که یو حکمران دا ووایي چې زما حکومت دی، خو زه د عیسی علیه السلام په ژوند کې نمونه ګورم چې څنګه حکومت وکړم. په حکومت کې زه کوم کومه رویه اختیار کړم، کومه طریقه اختیار کړم. نو د عیسی علیه السلام په ژوند کې زما لپاره نمونه نشته، ځکه چې هغه حکومت نه وکړ. او د محمد صلی الله علیه وسلم په ژوند کې دا ټولې نمونې موجود دي، د یو ګاونډي دپاره، د یو پلار دپاره، د یو خاوند دپاره، حتی که د یو جیلي او د یو قیدي دپاره. نبی صلی الله علیه وسلم په شام ابی طالب کې جیل هم تیر کړی دی، بایکاټ هم ورسره شوی دی، لوږې تندې هم تېرې کړې دي. که ته دا غواړې چې په جنګ کې، نو په جنګ کې نبی صلی الله علیه وسلم ته احد هم راغلی دی او بدر هم راغلی دی. داسې وخت هم راغلی دی چې ګوزارونه پرې شوي دي، او داسې وخت هم راغلی دی چې خلک یې تړلي دي. د نبی علیه الصلاة والسلام ژوند جامع ژوند دی، په دې کې څه خفا نشته، د دې په ثبوت کې څه پټوالی نشته، په دې کې څه کمی نشته. دا ژوندی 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 دا اوس هم ژوندی دی. د نبی علیه الصلاة والسلام سیرت چې ته ګورې او ځان پرې پوهې، احادیث ګورې او ځان پرې پوهې، نو ته به ویلې لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس هم چې په یو ځای کې ناست دی او ماته هدایت راکوي. د دې وجې نه انشاءالله العزیز موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیانو، به دا به زده کړو او دا به بیا په خپل ژوند کې راولو، دا به خپلو بچو ته وایو، دا به هغه چا ته رسول چې چا ته نه دی رسېدلی، دې باندې به فخر کوو د محمد صلی الله علیه وسلم په پیغمبرۍ او د هغه په قیادت او د هغه په شکر دی الله تعالی چې ما له محمد صلی الله علیه وسلم باندې پیغمبر امتي کې چې زه پیدا کړی یم، او زه د نبی صلی الله علیه وسلم امتي یم، او د ما محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر. اقول قولی هذا واستغفر.